شاد دیگه نه. ما یک مثال داریم در هزارگی، میگه که کس دوغ خود گنده نمیگه. آفرین. ولی کلگی هم در از نرونو مختلف و زینو تولو مختلف ولایتونو تولو زیر تا گلانی او الحمدلله اوس خو امنده مختلف مشکلات چې کوم ځای کې گلان ورته به موږ سلام بیننده عزیز، امید که صحتمند و سلامت باشین. در نمایشگاه بین المللی کابل آمدیم و اینجا یک چیزی که توجه ما را جلب کرد محصولات عسل هست که در یک غرفه اینجا غرفه گرفتن. اینا میریم با اینا صحبت های خواهیم داشت. کاکا جان، در اول اگر خود معرفی کنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، ټول هیوادوالو ټول افغانان ته سلام. بعد سلام، دغه زما نوم چې د حاجی زیارت ګل ستانکزای د کابل ولایت د بر ارغندي اوسیدونکی یم. مونږ زنبورداری لرو او مسخط د مچۍ نه کار کوو، د زنبورداری مچۍ والا یو. دغه مونږ شاد دي، بیا دغه شاد مونږ وطن کې تولید لرو، نو مختلفو ځایونو ته وړو، مختلفو ولایتونو ته وړو، چېرته ګلان وي او الحمدلله اوس خو امن دی. مخکې لږ مشکلات و چې کوم ځای کې به ګلان و هلته به مونږ نه شو تللی، که کوم ځای کې به امن و هلته ګلان نه و. بیا مونږ هغه وخت کې اکثریت مچۍ به پاکستان ته اړولې، نورو ځایونو ته به اړولې. اوس الحمدلله په وطن کې ګلان هم شته، سږکال آبادي هم ده. نو دغه شاد دي زمونږ چې دا د مختلفو ګلانو دي. نو وطندارو عزیز، ببینین کل مردم که همراهش صحبت میکنیم از اینکه میگه امنیت از خیلی خوشحال هست و محصولاتشان در خود وطن به فروش میرسه. خب در این مدتی که شما در اینجا بودین چطور است بازاریابی تبلیغات همی عسل و شات شما شدن یا نشدن؟ شما از این نمایشگاه راضی هستین؟ الحمدلله نمایشگاه خود ډیره ښه ده، بیخی مونږ ته راضی یو. او چون که هغه سي مخ کې غونې سودا دغه نشته، نو لګ اقتصادي مشکلات دي کنه. نور از مونږه اصل چې چا یو زلوړی دی، اوله داسې خلک راځي په اوله ورځ مونږ نه نیم کیلو اخلي. نیم کیلو اخلي بیا وای چې مونږه ګورو، بیا نو سبا چې راغلی بیا چا شپږ کیلو وړي، چا پنځه کیلو وړي کتلی کنه. نو الحمدلله زمونږ سودا هم ښه ده، ځکه چې مونږ شات خپله په مونږ اطمینانی یو کنه. مونږ هر چا ته ورکوو، مونږ کور کې هم ستاسو خوښ نه شو بیرته زمونږ دي کنه. نو خو هیڅوک نه وایي چې دا زما شی خراب ده، یا وایي چې زمونږ صحیح شات دي کنه. ما یک مثال داریم د هزارگی، میگه که کس دوغ خود گنده نمیگه. آفرین. ولی کلگی هم درست دیگه. اما دغه سیده، نو مونږ ورته وایي چې وروره که ښه و ستاسو که ضعیف و دام کار دی، دام ادرس دی، دام دوکان نه دی. یو دوکان مونږ په چرخي کې لرو، یو په کمپنۍ کې لرو. او مونږ الحمدلله نو بس کارم ښه ده، شکر. نمایشگاه کې مونږ نمایشگاه نه خوشحالي ښه دي. دا نمایشګاهګانې ډېر تاثیر کوي په زموږ کاروبار، ډېر ښه مخته ځي، ځکه خلکو ته اول معلومات نه چې دا څنګه دي. دا وطني تولیداتو لپاره نمایشګانو ډېر ښه مثبت نتیجه ورکوي. ډېره مننه. دا څومره زحمت لري دا سال شات جوړولو؟ نو شات خدا سي دا چې زحمت دغه لري، شات خو مچۍ جوړي، مونږ نه جوړو کنه. بیا مونږ دي ته یو فریم مثال لکه موم ورکو، داسې صندوقونه په یو صندوق کې لاس چوکاټ وي. بیا نو هغه چې وړو یو ځای ته، نو مسافري غواړي، تکلیف غواړي، مچۍ مرضونه ډېر لري، بیا مونږ دواګانې ورکوو. نو بیا دا داسې وایي چې سیزن ښه راشي، په یو کال کې څلور پنځه وارې شات وباسي. او که ضعیف راشي، یا باران وایي ګلان، یا بادې وایي، بیا سل نه ورکوي، بیا مونږ نه تاوان وي. بیا ژمي کې مونږ دغه دو ته مچۍ ته خوراک ورکوو کنه، دغه ورکوو، بوره ورکوو. چینی تاسو چی ورکوي؟ تنه بوره ورکوي؟ هغه ژمي کې بوره ورکوو چې دوی خوري. مچۍ اصلا دا کیسه وکړي کې دوه میدې لري، یو باندې خوراک کوي چې بطرف کوي، یا داسې چې کله لکه سکورنج د پچکاري راکاشي راوړي دلته اچوي، بیا ګلان نشات راوړي. او په ژمي کې خوراک هغه لکه بوري نشات نه جوړیږي. کله چې بوري نشات جوړي، دغه خلک چې څوک د الله نه نه ویریږي، هغوی بیا داسې کوي وخت د ګلانو د شات راځي، دوی شربت ورکوي هغه یو ځای کوي هغه نه. او یو رقم بازار کې چې دي، هغه مصنوعي شات دي، هغه نو داسې شات دي چې هغه خلک جوړي په خپل الله دې مونږ ته هغه طریقه نه راښيي، هغوی په خپله جوړي، هغه نه بوره ده نه شات دي. هغه بیا خلکو ته مثلا داسې کوي لکه ضرر کوي. مثال یو لس روپۍ هلته انسا پوړې اخلو، یو لیمو شربت جوړي، جګ جوړي کنه، کله لس روپۍ کېږي، دغسې مواد راځي. او یو چې شات دي، شاتو کې بیا چې ګډېږي نه، ځکه دې کې که چېرته په دغه نیم کیلو شاتو کې ته فکر چې شی وکوي، دغومره لږې اوبه واچوې، دا پنځه ورځې بعد بوی کوي، خرافېږي، ګډ نه مني. خیر اوسې مننه.
ډیر مننه مامو جانه خیر اوسې کوم پیغام کولرې خلکو ته ولانو خلکو ته خداش دې منغو وي چې د وطن ارشه چې وطني باید واخلو منغو تاسو زکه چې دغه ګټو تاسو مټول د وطن دې خارجي شي نه باید منغو کوشش وکړو چې ډډو کو وطني شي نه استعمال کو زوبر کوم دا شاد دي نو زکه چې وطن وطن دی په یو ګل نه فسر لکی کنه که یو سړی مالدار وي او ټول نشو که وطن کې چیرته موږ خپل وطني ارڅ نه استعمال وکړو کنه چې وطني شي نه استعمال کوو موږ وطن په خو دريږي بس وطن کې سیمنٹ لرو ګور رنگ لرو دا رنگ ولا دی اصل لرو سر هر څه باز شي نه کم دي او سیخ لرو ګاډر لرو کنه دغه نه استفاده وکړو دا خبر ده خیر اوسې مو جنه مننه تاسو دوستان عزیز همه قسمه کې مو شمو از صحبتای کاکا فهمیدیم زنبور اصل دو تا میده داره یکی میده برای تولید اصل است و یکم برای برطرف کردن موادی که استفاده میکنه بخیر و سلامت باشین تا برنامه آینده شما را به خداوند یکتا میسپاریم